Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Welcome to Home Biology Class 12 Chemistry da. Padi ki kam topic chide na gade first ionization energy or second ionization energy chide born ki farak sare topic bilkul easy de ionization energy class 9 chemistry ki tasu wella wogo deke. Ionization energy asal ki munga di tawayu paras ka zulu sara yo atom ne ठीक शो यो atom ne da di atom shield di ठीक ده فرسكا داي اولاني شله داي دویمه شله او داي چې د درېمه شله نو ول دا درېمه چې د دوی د ټول نه بهرنۍ شله کومې ته چې مونږه اوټر موست شل وای نو چې کله مونږه د دې اوټر موست شل نه یو الکترون چې دی هغه مونږه ریموو کوو نه چې کله مونږه ریموو کوو نو دې چې د انرژي ضرورت نو د کمی انرژي د وجې نه چې د اوټر موشن نه د الکترون وځي نو دغه انرژي د موږ څه وایو آیونایزیشن انرژي ٹھیک شو دلته کې لیکل دی فرست آیونایزیشن انرژي ډیفینیشن د کوم چې تاسو په پوه شئ وګورئ چې اماونت اف انرژي هغه اماونت باندې انرژي یعنی په هغه مقدار باندې انرژي ریکوایرډ چې هغه پکار ده to remove چې لري کی د outer most electron دا دی لکه تاسو ته ما وویل چې دا outer most electron دی اوس د دې چې موږ یو الکترون وباسو نو آیا په څونه مقدار باندې انرژي چې دا هغه ضرورت دی آیا دا انرژي لږه پکار ده کنه دا انرژي ډیره پکار ده from gaseous atom د gaseous atom مطلب دلته کې دا دی چې یو اټم چې دی هغه بالکل په isolated form کې دی isolated form مطلب دا دی چې د چا سره په bonding کې نه دی د چا سره شریک نه دی بالکل یوازې دی نو دغه د وجې مونږه gaseous atom چې دی هغه وایو to form one mole monopositive ion چې هغه زموږ سره څه جوړ کړي monopositive ion جوړ کړي monopositive ion مطلب دا دی چې کله د یو اټم سره الکترون ټیک ده د سره چې دی الکترون هم پراته او د الکترون نه علاوه د سره پروټون هم پراته ټیک شو موږ د الکترون او پروټون تعداد چې دی هغه برابر دی د اټم سره موږ وایو چې دا نیوټرل دی ټیک ده که فرض کړه د سره الکترون سیوای نو په دې اټم بیا زموږ سره نیگیټیو چارج راځي که فرض کړه د کلورین خبرو کوم په دې باندې نیگیټیو چارج مطلب دا دی سره کلورین سیوای ټیک شو که فرض کړه په دې باندې پازیټیو چارج مطلب دا دی د سره الکترون کم دی پازیټیو چارج مطلب دا دی چې الکترون دی اووتو نو پروټون سیوا شو نو الته کې پروټون باندې چې د پازیټیو چارج نو ځکه په دې باندې دا پلس ساين چې دی راځي چې کله موږ د اوټر موشن نه الکترون لرګو او زموږ سره مانو پازیټیو آین جوړ کی یاد ساتئ کله چې په اټم باندې لپاسه نیگیټیو چارج راځي یا زموږ سره چې نیگیټیو چارج راځي یا پازیټیو چارج راځي دې ته به موږ اټم نو وایو دې ته موږ آین وایو او چې کله اوټر موشن نه الکترون لرګي نو پروټون زموږ سره زیات پاتې شو نو باغې باندې پلس چارجي نو ځکه چې مانو پازیټیو آین زموږ سره یو اټم دی په ګیشیس حالت کې دی مطلب دا بالکل یوازې دی او چې دا دوی الکترون لرکې نه مانو پازیټیو پاتې شو مانو مطلب یو پازیټیو آین چې دا سره یو آین چې دی هغه جوړ کی نو دغه دی ویل کېږي فرست آیونایزیشن انرژي دا فرست ټکی څنګه راځي چې په اول پر چې څونه انرژي ضرورت دی چې د اوټر موست شین الکترون لرګي نو ځکه دې سره دا فرست آیونایزیشن انرژي دا ټکی چې دی راغلی دی اوس دا موږ پرزنټ کوو ام سی کیوز لپاره یاد ساتئ په I.E1 باندې I باندې آیونایزیشن په E باندې انرژي دا ون چې سره راغلی فرست ټیک شو اوس دا انرژي چې دا د موږ په کار دا خو د دې د پیمایش ضرورت هم راځي ځکه زویم چې اماونت اف انرژي باندې کوم وایي چې په څوره مقدار باندې په کار ده چې اماونت په کې راغلی د دې پیمایش چې دی هغه بیا په کار دی نو دغه موږ مجرګو په سیټ کې په کیلو جول پر مول چې کیلو جول پر مول یو په دې کې میجر کوو دا پوینټونه ام سی کیوز لپاره ساته یا که کیلو جول پر مول موږ نه وایو نو دا موږ په الکترو وولټ کې چې هم میجر کوو کیلو جول پر مول یا الکترو وولټ او ریپرزینټ کیږي په سبانی I.E1 ٹھیک شو نو 1 الکترو وولټ زموږ سره برابر دی 96.5 کیلو جول پر مول او 1 الکترو وولټ کې زموږ سره سونه انرژي 96.5 کیلو جول پر مول ٹھیک شو فرض کړه زموږ سره یو ګیشیس یو اټم دی دله موږ انرژي سپلای کړه ټیک شو د دنه چې الکترون وته نو په دې باندې کې پازیټیو چارج راغی
نو دلته کې زموږ ګیشیس اټم وي خو دلته کې زما سره مانو پازیټیو آین ځکه ما تاسو ته وایي چې الکترون دی وځي پروټون پازیټیو یا نیګیټیو چارج راځي هغه ته به موږ اټم نو هغه ته موږ آین وایو اگزامپل فرض کړه ده زما سره میګنیشیم دی ټیک شو میګنیشیم د چې دی د دنه پوسټ آیونایزیشن انرژي چې څونه پکار ده نه هغه زموږ سره ده 737 کیلو جول پر مول دون انرژي چې دا غدله پکار ده او پوسټ آیونایزیشن انرژي خبر څنګه موږ د سیکنډ آیونایزیشن خبرو کوو هم دغه خبره ده خو صرف پکې سیکنډ راغلی سی کوی چې amount of energy required to remove the second electron from gaseous atom is called second ionization energy په دې کې اونلاین الکترون چې دی هغه موږ لرکو هغه ته موږ پوسټ آیونایزیشن انرژي وې خو زه اوس وایم چې زما چې دویم الکترون لرکوم نه هغه هم د اوټر موشن چې دی لرکوم اوس دا الکترون چې دی هغه ما ریموو کو دغه شان دی نه انرژي پکار ده په دویم بیر چې څونه انرژي پکار ده نو هغه ته موږ سیکنډ آیونایزیشن انرژي وایو post ionization energy موږ represent کوو په I dot E1 باندې خو second ionization energy موږ represent کوو په I dot E2 باندې ٹھیک شو دغه شان example موږ اصله د gaseous atom دی second ionization energy موږ سپلای کړه نو دلته کې زما سره دا دوه ډبل پازیټیو چارجونه راغلي د دې مطلب دا دی چې زموږ سره دوه الکترون چې دي هغه وتی دي دلته کې زما سره post ionization energy شو دلته کې سیکنډ آیونایزیشن انرژي شو دا دوه پازیټیو په ذکر راغلی مطلب دا دی دوه الکترون وتی دي نیگیټیو چارج د سره کم شوی دی پروټون پاتې شوی دی فار ایگزامپل میګنیشیم ګیسز اټم دی ټیک شو دلته چې دی انرژي څونه پکار ده 1476 کیلو جول پر مول دا چې تاسو ډبل کې د دې نه بچی دی دا جوړ شي ټیک شو نو دا و پوسټ آیونایزیشن انرژي سیکنډ آیونایزیشن انرژي باره کې دا ساتي هغه مقدار باندې انرژي چې هغه د یو اټم د اوټر موشن نه الکترون لرکي دغه انرژي چې هغه په کار راځي دغه انرژي ته موږ وایو آیونایزیشن انرژي نو ګران دونه نه دی او په اول په چې تاسو ګورئ پړاو کړی نه نو به ګران ښکاري خو آسان دی ایزي ټاپک دی شارټ کوېشن کې ډېر راتلو چانسز دي خو په دې کې د یو څو خبرې دي چې دا د ایم سی کیوز لپاره یاد ساتئ چې تاسو نه هېرېږي په دې کې د آین ډیفینیشن بیا یاد ساتئ چې آین چې دی هغه موږ څه ته وایو چې کله په یو اټم باندې پازیټیو نیګیټیو چارج راشي هغې ته چې دی موږ آین وایو مانو پازیټیو مانو مطلب یو پازیټیو چې پازیټیو چارج چې دی هغه پرې راغی ټیک شو د هغې نه علاوه دا څیزونه یاد ساتئ دا هم په ایم سی کیوز کې راځي د میګنیشیم لپاره فرسټ آیونایزیشن انرژي څونه ده د میګنیشیم لپاره سیکنډ آیونایزیشن انرژي چې ده هغه څونه ده نو په دې سیزونو کې ولې احتیاط کوئ چې پرزنټ کیږي په څه میجر کیږي په څه باندې او په 1 الکترو وولټ کې څونه انرژي چې دا هغه موجوده ده نو د نور ملګرو سره ضرور شیر کوئ که فرض کا یو ټکی پکې تاسو ته داسې ښکاره شوی چې هغه مسټیک شوی یا تاسو ته چې دی پوه شوي وي نو کمنټ کې ضرور وایئ چې هغه کنفیوژن چې دی تاسو لرې کوئ تھینک یو